اوز ویلیم نشو تر جی بسم الله الرحمن الرحیم زبان مصیب خان دے زدو بری کوٹ سے دن کی اما او سو ایجوکیشن یو دس ادارہ دا چی پدی کی ٹول ما شومان تخت تعلیم ملاوی گی نور ادارو کی ملاوی گی خو پسو ایجوکیشن کی داغینا بیسٹ تعلیم ملاوی گی نو پدی و نظام والدین دا ڈیسیشن نو کوچی لکا زما خپلم دا خو ای شو چیزو بری کوٹ سو ایجوکیشن تا زلار شما زو سٹوڈنٹ شما ما دا ور کوٹوان نه دا وی زو خدای مسل کما لو شما قوم نسا اغول بدا پیغام ور کوم چی بس خپل کوشش دی کی خت تعلیم دی اصل کی د معاشری خ برزند جوړ شي او کوشش دیګه چې تعلیم د عزت کې دا غلط خلکو نه ځان وساتي او د خپل قوم د پاره سره دغه وکي زلن ډیر خوشاله يم چې ما نن دل د پرفورمنس وکړو ډیر خو به ما ډیر خو لګیدو امید دی چې د خلکو بم ډیر خوښ شي دا دیس چلې چې لگا په وړو کې کانفیډنس پیدا کړي بولډنس پکې پیدا کړي د جون بار مور مانی کامیاب ساتي او سواد ایجوکیشن اکیڈمی ډیر ښه اکیڈمی ده سول له او زم سره ډیر دغه کړی ده او ان شاء الله دا د ټول له اوچت دغه مقام ته رسي زه ډیر متوحد یم او زما ورګری هو ډیر خوشاله او نن چې ګورن پیټیو ګوګو نو هغه نو یو سرټیفیکټ ملاو شو او زما ورګر زدا دغه کور کوم چې تاسو هله حصے علي او تاسو کې با ویډیو دي تاسو چې بل پر هله ته زیرو سرټیفیکټ وستاس ته غوړي ٹیچر ہم سر محنت کرے او زیاد کردار پہ جنگ مور پلار دے او بنی سبق کو اسکول تر لے گئی او ٹیچر جنگ سر محنت ڈیر کرے دے ٹول کو جنگ ٹیچر کرے او بیا بیا مونږ اوس لګ ډیر محنت کړه دی له وجه نه ما دویم پوزیشن وایسته غوله زه مچی هغه هر ټیم کار کوي او دی لوب کورنه خلی سټیم لوب لور کوي او سټیم دغه لور کوي کارله